سلامونه نیکه له سلامات په اوپلی باندې روان د خرابېشت روان یو د البت خان په کپتانای کې وای دا زنیم کپتان په کوچ ولای کې ها هغه ته راشه څنګه خبره خدا ول دی ها زه ورځه په اویرا اویرا کو بیټری وکا کرے سو راځه په بلا اوټ بس لګې شو ګیم ته وته ها السلام علیکم زه یم تاسو ورور عظمت خان په دې وخت کې د امیر پریدي سره ناسته ما ګیم شروع کیږي میچ دراغلی سو کرکټ لا او ګورو ګان چې وس با څوک به غټي او څوک به نه غټي امپایر نه سم ټریفیک والا واو ډبل رن ډبل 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 مانا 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 ریاض را وځه ریاض ریاض ستاپونه لګو ځه ځه وځه ځه ځه ایو هم نو جو ټولی ریګ دې ته پالنګ نه تا اشتیا څه چلیو کو یار زمونږه خ کلاړی واغه لاړې اوټ پواد چکه والا زمونږ سره لاړې اوټ مړا زه ته دې وکو یار امیر سامنا کریں گے واو ڈبل یو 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 پورا دیتا اس پہ تا پہ یو پہ شپ بٹن ہے وہی سب ہے منڈے زباغ دینا ورشا مجھے دیکھ پر دیدے شبہ دے دے راگتا چکو تا چی دا چکی سنگا وی وز بے پتا لگی مانگ بای داگنے تا پوسو مو کو دا پاواد نا چی دا اوچو دا سنگا اس محسوس ہے وایډ بار زما سره خو جانګیر ډیر جاتی وکو ها جانګیر پیسې اغست دي پیسې اغست دي پیسې اغست دي جانګیر پیسې و اغست دي نو میچ فکس کړل سم ځان کامرا کمل جوړ کړل دي زا شاټ چارانس منم چار دے چار دے بس تے کنا کنا امپائر اتم اسی چھٹی لگی ہے والا تو سیف خان کو امپائر نہ امپائر نہیں مار پہ کو علی اور او زبنگ چ کم زبنگ چ کم بار بار کلاڑی دے اگر اگو سے ولاڑ لے تاسے خپی جنے اگا عبداللہ عبداللہ اعظم سر کلاڑے سیوا نو اگا مغول ور کلو بو تو سا اگو سر گی بو کا اگو ایزوب نر روز اگو ڈیر کلاڑی نما نمو ډیر ارمانو ډیر ارمان ډیر ارمان ارمانی شاٹ منم دا خو ډیر تا خو ډیر سٹاپونه شروع کړی دی لکه خب لګیا دی نا تورن شي اټ رن والله امیر شینخه ته سامنا کریں گے بالنگ بالنگ اللہ رخپل بال تا اور روان دے عظمت د بیٹ پلاس ولال دے او امیر خان هم تا وی عظمت خان اے لاڑ چوکے اور برابر فخر فخر دولے شی دوارن واخ لی ہاں بالکل دوارن واشت عظمت دوارن ہم ورزی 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 تروکی نشتا رنز برو زن مستاره که خیر دی گوزن دا پی سی بی دا سر ندا عدی سر شویره چه پتروکی رن نشتا توز دا جنگی را غزورو مبازی دا تیم از مت پاک پل وجود ولال دا بیتنگ پا ساید باندی او عبدالله لکه دا میگو تو پول ویس پر دی عبدالله لکه پا پردی تیم که دسی ولال لکه ملما او بال انترا خوشی ده عبدالله بال کئی او چاکی پارا بالی او کو او دونی کا خطرہ عظمت عظمت دو او کی دو بچو بالکل بالکل بیا پا دو رنزو کی مونگا کامیاب شو عظمت لکا دا او کیچم میس شو عظمت لکا دا رزوان منڈی وحی زردر دائی مائی لگی او بل چی کم دے پینزو میں اوٹ لے زاکتا شاید اگر پر سڑے دے اوٹ کو گرس خواپا ناستے تچا اوٹ لے جانگیر خان فیمزا کچی دا وادا وا وا وادا بال دا چاکی بال او میری اخته دی خکا زا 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 نیش تا کنه جانگیر ترو از بتا دا ټیم په خپل بیٹنګ ته ودری دو او کې دی شي شي یو دوا دا چاکی بال او یو رز نو
عظمت خان یو چکه والا دی وی چکه سره مخ شو زمون دا په ټیم کې اورنې چکه عظمت خان والا او ډیر زیات او د چکه وو دا بورډر نه بار واړه والا بالکل بورډر نه بار د یوټیوب قربا عظمت خان یو ځل بیا خپل چکه تر سره کړه دا ټیم بال را خوشی یو تیز د غندې راوړي عظمت په مخ باندې تیر شو هغه چکه وې روان دی او چکا مخکې مې ته آواز وکړو د چکې نه لاړه ډېر زیات اوږده چکه ډېره ښکلې چکې والا د رضوان لقبې ځان ته نږدې کړو او چکې والا چالیس دا غټه چکا خوګرا صحیح ده خیر یار باقی میس کا راغ بال کری والا بال رالو ادری مم ورولا دا شو چکا بل بس ور کر بس شیر گلاب ادری پاتری ڈاک سورت پات دا بل را والا بدا پری دا دا غدی دا چکو هیٹریک ٹرپل شاٹ دا سوال ک عبدلا What is this bro? دا اور ایک انا سیفٹی دا پارا خشی دی برو امیر بالر دی رورا اوس بتا سودا اگدی اگدی چکی بھی نہیں دا عبداللہ چکم اپنر رہوا تو مارا دستانے ماچا ہوئے دومرا دغه دی کو چې اسلا په پهلنی بال باندې اٹھشي دا به ښه خوند وکړي اخره کې به ګورو خو دا اړومبې خیر دا عبدالله ده مامونه مامون لی دے بال پستر گوا میں عبداللہ دغا زورو دا میری بال تا نشی والے امیریا خطے خودی بے خونا باسا پا شرمونو دیو شرمونو عبداللہ تا پاتی راغلے چکی پسی چاکلیٹ وارنا کنا میریا حقدار نکای مارا دې ولا سره دې شاته ویني سمې ولا
كاب خو بهندية وغادي وده زمان كاب ساتسكا. وين وينه؟ ما شرمنه مو شرمنه. خو ده غال وسم لقيني جانغير ده توتو أخلي ولا توتو ولا توت. جانغير أنا جيش أنا ده جانغ. بلاتا ديو. بلاتا يا بلاتا بلاتا بلاتا. بس. دا چلو کاین چې دا لکان چې دا دی دی زی لکان دی دلته کې گیم کوي نو مونږ ور چی اوته او بیلو کو سب ته دا مونږ عبد الله له بیټینګ صحیح ورکه روزانه عبد الله ځکه سلو سلو بال کاو چې مونږ ور چی به ولا بیټینګ ورکیا عبد الله دومره خوشاله دی دومره کی راغ څه وای وران غوستې بازار نه وړي مان سلو بار اوري ته غلغه کی عبد الله نمبر چوت کلی واخه نه دا دو دو غوته چوتای دا دو دو غوته چوتای ها زه زه وزبه اوه ما دا میشو راغلی خو بس خونه ونه کوزما خو دا لاس په کې دوه درې کال بعد کرکټ شروع کړل نو بس دا دان دی دا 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 لاس می چاو دلای چې امیر چې دی امیر ته څه تکلیف دی ورغه خپل بانه برابر کی ولې امام پوښتنه ولې نه جرمني ته تلې ولاسونه کار نه کوي اره دی بس کنه ودرې گئی خیر دی بس یو دوا به وکړو دی دغلا پروګرام یو باندې والو دوه درو شو پانچو خوره ما لري وني کړو د مومندانو خیرات دې خپل دا ورې پانچي لکومه پانچي کومه د مومندانو خیرات ور بیا مو مخه ګي مومندانو خیرات پرې ته سشتا هو ورځ جمعه پریکټس لري لمس وز پریکټس په داګه کې پته لګي پیزا کې دا خیرات ده نه په کار دا مومندانو خیرات ده او ترغه صحیح راځي کو دي واه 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 دا ټیشو کولا دا ماشا الله دا خوري راغټ سره وو ګنټو کې ټماټر او روټي دا اوس زبرو ورځي دی ورځي نو بسم الله کو لويس جان